بسم الله الرحمن الرحیم. راځو سنټرل پروسیسینګ یونټ لیکچر شروع دی. په دې لیکچر کې موږ خبرې کوو په بس باندې. بس څه ته ویل کېږي؟ که په ډېر ساده اصطلاح ووایو، بس هغه لار ده د کوم په واسطه چې موږ سره ډیټا ټریول کوي. څه کوي؟ ډیټا ټریول کوي. د ریم نه ډیټا سی پی یو ته ځي. ځکه موږ ویل هغه ډیټا چې په هغه باندې اوس سی پی یو کار کوي هغه باید حتما په ریم کې اوسي. له ریم نه اپروپریټ مخکې لیکچر کې موږ ویل ډیټا راجګول او سی پی یو ته راوړل، په هغې باندې بېرته کار کول او د لنډ مهال لپاره دلته په رجسټر کې ساتل، بېرته یې آوټفوټ ریم ته ورکول. دا ډیټا به څنګه ټریول کوي؟ د دې ریم نه به ډیټا څنګه راځي سی پی یو ته؟ د دې دپاره موږ یو لار ته ضرورت لرو. څه شي ته ضرورت لرو؟ دغه لار ته موږ وایو بسیز. څه شی؟ دا بسیز دلته ډېر ښه ښکاري. دا بسونه دي. ښه، دا په دې پرنټډ سرکټ بورډ کې تیار پرنټ شوي دي. څه شوي دي؟ پرنټ شوي دي. د بسیز ویل کېږي. A bus is an electronic path inside the computer system to transfer the data and information from one part to other part. بس خپل موږ سره یو الکتریکل پات، یو برقي لاره ده چې جوړه شوې ده د کمپیوټر په داخل کې او بیا خاص مدربورډ کې. د دې لپاره دا استعمالیږي چې ډیټا او معلومات د یو برخې د کمپیوټر نه بلې برخې ته ولېږي. All devices are connected together through buses. بوک سره په داخل کې او هغه ډیوایسونه چې د باندې نه موصل کېږي، اوس به یې ووایو، هغه به بوک سره کمیونیکیشن کوي د څه شي په واسطه؟ د بسونو په واسطه. It allows the CPU to communicate with all devices. او دا بسز دی چې سی پی یو ته توانایي ورکوي چې نور ټول ډیوایسونه په دمانه ورسره خبرې وکړي. اوس څومره چې بس که ته په عامه اصطلاح وایي، تاسو چې کوم بس پېژنئ همدې بس ته وایه. همدا کوم بس چې تاسو ګورئ، بسونه خو پېژنئ که نه؟ دې کې د یو ځای نه بل ځای ته خلک انتقالېږي که نه؟ همدغسې دا هم یو بس دی چې ډیټا پکې انتقالېږي او دا لاره ده. فور ایګزامپل اوس دغه بس چې څومره لوی هغومره پکې ډېر کسان کښېني که کوچني؟ چې لوی ډېر کسان پکې کښېني، چې کوچنی کم کسان پکې کښېني. اوس نو د بس چې کوم سپیډ دی بل کسان هم پکې ډېر کښېناستل، یعنې پراخوالی هم زیات شو. اوس دا بس چې په سلو حرکت کوي ښه به یې که په تیز؟ څومره چې په تیز حرکت کوي زر به کسان ویسي، بیا به راشي نور کسان به ویسي. نو دغه شیان دي چې دا موږ سره د بس سپیډ چې دی دا د کمیونیکیشن انساید د کمپیوټر چې څومره کارونه کېږي د بس سپیډ پې ډېر تاثیر کوي. ښه، The speed at which data moves from one component to another component of the computer is called bus speed. وای هغه سپیډ چې په هغې باندې د بس په واسطه د یو ځای نه بل ځای ته شیان انتقالېږي، دې ته موږ وایو د بس سپیډ. څومره په تیزوالي سره ته ځي. It affects the overall performance of the computer. د کمپیوټر ټول پرفارمنس کارکردګي چې دا افیکټ کوي، معنی دا پې تاثیر غورځوي. که د بس سپیډ سلو وي کمپیوټر به سلو کار کوي، خو ځکه ډیټا هلته سلو ځي، او که د بس سپیډ تیز وي کمپیوټر به تیز کار کوي. Bus clock speed is measured in unit of megahertz or million of clock cycles per second. دا عموما په میگا هرتز باندې اندازه کېږي، معنی میلیون سایکل پر سیکنډ. دا خو سپیډ شو. سپیډ بالکل تاثیر غورځوي. ګوره څومره چې په تیزۍ سره بس ډیټا انتقالوي هغومره د ټول کمپیوټر په اوورآل پرفارمنس باندې تاثیر غورځوي. دا صحیح شو. خو کیپیسټي هم تاثیر غورځوي. څه شی؟ کیپیسټي. کیپیسټي څه معنی؟ فور ایګزامپل یو بس دی د کونړ څخه ننګرهار ته په 2 ساعتو کې رسېږي، یو بل بس دی په 1 ساعت کې رسېږي. کوم یو مفید دی؟ هغه چې په 1 ساعت کې رسېږي. دا سپیډ شو. اوس یو بس دی هغه 10 کسان وړي او بل بس دی هغه 100 کسان وړي. نو دا یو بس چې 2 غنټو کې رسېږي او 10 کسان وړي، دا غریب به یو پیره کې 10 کسان وړي. بل بس چې په 1 غنټه کې رسېږي او 100 کسان وړي، دا بهتر دی. نو capacity of the bus depend on the number of data line in it. موږ سره مختلف بسونه وروسته به راشي. ډیټا بس دی، ایډرس بس دی، کنټرول بس دی. په دې بسونو کې ډیټا لاینز وي چې په هغې کې ډیټا انتقالېږي، او هر لاین ایټ ټایم یو بیټ ډیټا وړی شي. چې یو بیټ، یو بایټ نه یو بیټ. صحیح ده. نو اوس د دې بس کیپیسټي ظرفیت به ته څنګه معلوموي؟ داسې معلوموي چې څومره په یو بس کې ډیټا لاین زیات وي هغومره به دا زیاته ډیټا انتقالوی شي. With the amount of data that a bus can carry at one time is called bus width. اوس تاسو کوی د بس پراخوالی چې تیر کېږي، یو بس
چې په یو وخت کې څومره ډیټا وړي دې ته موږ وایو د بس وید د بس پراخوالی. For example, a bus with 32 lines can carry 32 bit or 4 byte at a time. For example, یو بس دی هغه 22 لاین لري، نو موږ ویلی شو چې دا 22 بیټ ډیټا وړي، ځکه یو لاین at a time یو بیټ ډیټا وړی شي. نو یو بس دی هغه 22 لاین لري، هغه 22 بیټ ډیټا وړی شي، یعنې 4 بایټ په یو وخت کې. A bus with 64 lines can carry 64 bits or 8 bytes at a time. هغه بس چې هغه 4 شپېته لاین لري، هغه 4 شپېته بیټ ډیټا وړی شي او هغه 8 بایټ ترې جوړیږي. A higher bus width means that the bus can carry more data. It increases the performance of the computer. څومره چې د بس width زیاتېږي هغومره دا زیاته ډیټا وړی شي، کمپیوټر پرفارمنس ورسره ښه کېږي. خیال کړه موږ x64 بیس ارکیټیکچر کې دا خبره هم کړې وه چې په دې کې د ډیټا بس ویت څو دی 4 شپېته بیټه، یعنې 4 شپېته بیټه ډیټا انتقالوی شي، ځکه هلته بس پراخه دی. ګورئ د بس دلته چې کوم دی زموږ چې کوم فوکس دی ته شاید په راتلونکي کې نور ډېر ډولونه وګورئ، خو موږ دلته په 3 ډوله بسونو باندې اکتفا کوو. یو ته موږ وایو سیسټم بس، یا ورته موږ وایو FSB معنا فرنٹ سایډ بس چې شي، بل موږ بیک سایډ بس دی سره یا BSB، او بل موږ سره ایکسپینژن بس دی چې دی. موږ به دلته په دې دریو باندې بسونه وکړو. بیک سایډ بس دا د سره پر استعمالیږي. ګوره ستاسو د کمپیوټر کې کیش میموري شته که نه، وروسته به موږ وایو کیش لیول 1 کیش لیول 2 او کیش لیول 3. ستا دغه CPU چې کوم ده دا چې د کیش لیول سره خبرې کوي او تبادله د ډیټا کوي، موږ وایو کیش هغه میموري ده، هغه ډیټا ځان سره ساتي چې د ریم نه پرله پسې CPU ته راځي. اوس دا CPU چې کله د کیش نه میموري راخلي خو د شي په واسطه به یې راخلي که نه، نو دغه ته د CPU د سنټرل پروسیسینګ یونټ او د کیش میموري ترمنځ کمیونیکیشن د څه شي په واسطه کېږي؟ د بیک سایډ بس. دا بس دی، د بس کې ورته ډیټا راځي د CPU او د کیش میموري ترمنځ. صحیح شوه؟ بل موږ سره ایکسپینژن بس دی. ګوره تاسو خو ایکسپینژن سلاټ پیژنئ که نه، خالي سلاټونه دي چې دا کې موږ هر څیز اضافه کوی شو. اوس چې کله د ایکسپینژن سلاټ کې ته یو ایکسپینژن کارډ ور واچوې، فور ایگزامپل ګرافیک کارډ دې ور واچو، اوس دغه کارډ خو به د CPU سره خبرې کوي که نه به کوي، نو د دې دا ډیټا به څوک وړي؟ ایکسپینژن بسز. د مدربورډ کې د دې لپاره د ایکسپینژن د ټول PCI دي یا VCI دي یا AGP سلاټونه دي، د دې لپاره ایکسپینژن بسز دي. څه دي؟ چې دغه ایکسپینژن بس لاره ده. ور یوازې کارډ دی واچوه، د دې ډیټا خو به څوک CPU ته وړي که نه به وړي، هوایي خو نشي تللی که نه. د ایکسپینژن سلاټونو کې چې کوم ایکسپینژن کارډ ولګېږي د هغې ډیټا به CPU ته څوک رسوي؟ صحیح شوه؟ اوس دلته وایم ښه، دلته دا CPU ده که نه، عموما کیش میموري چېرته وي؟ انسایډ د CPU وي که نه. د CPU د کیش میموري ترمنځ کمیونیکیشن خو په بیک سایډ بس باندې کېږي. څه شي باندې؟ بیک سایډ بس باندې. بل دا خبره اوس وروسته راځي، تاسو اوس نه زده کوئ. د CPU او د ریم ترمنځ چې کمیونیکیشن کېږي دې ته موږ وایو فرنټ سایډ بس. څه شی؟ یا ورته موږ وایو سیسټم بس. خو دې خوا نور سلاټونه دي که دا یو دانه ته ښکاري، دې خوا نور سلاټونه دي ته ایکسپینژن سلاټونه وایي. اوس که دلته زه یو کارډ وصل کړم نو د دې دا ډیټا به د CPU ته څوک راوړي؟ ایکسپینژن بسز. بیا ایکسپینژن بسز مختلف ډولونه لري. موږ سره PCI شته، PCI شته، AGP شته، دا ډولونه دي. صحیح ده، ایکسپینژن بس په داخل کې. خو ایکسپینژن بس تاسو پیژندو چې پیریفرل ډیوایسز چې د لارې ورسره کنیکټ شي هغه کمیونیکیشن کوي. یو بل ډول بس هم موږ لرو، هغې ته موږ USB بس وایو. څه شي؟ چې د USB پورټ له لارې څوک کنیکټ شي د هغه ډیټا، خو دلته هارډ ډسک پروت دی، د ډیټا به څوک وړي؟ USB بس. نو تاسو بیک سایډ بس مو پیژنئ چې د CPU او د کیش میموري ترمنځ پکې ډیټا راځي. ایکسپینژن بس د ایکسپینژن سلاټونو کې چې کوم کارډونه لګېږي د هغې ډیټا پکې راځي. یو بل بس هم تاسو پیژنئ، هغې ته USB بس وایي چې پیریفرل ډیوایس د باندې نه کنیکټ شي د هغې ډیټا هم پکې راځي. یعنې دې کې خبرې دومره نشته، اکچولي خبرې چېرته دي؟ سیسټم بس کې ډېر زیات خبرې دي. ځکه تاسو ته ما ویلي وو که نه، که چېرته تاسو د دې CPU او د دې ریم ترمنځ دا کمیونیکیشن صرف زده کړئ دا ډیټا څنګه راځي، یعنې تاسو د ارکیټیکچر زیاته برخه زده کړئ. صحیح شوه؟ اوس ګوره د دې CPU او د ریم ترمنځ چې کوم بسونه راځي دې ته موږ وایو سیسټم بسز. څه شی؟ او سیسټم بس ته موږ فرنټ سایډ بس هم وایو. څه شی؟ د ده سپیډ موږ ته ډېر اهم دی، ځکه د CPU او ریم ترمنځ دا کمیونیکیشن موږ ته اټس ویری امپورټنټ فور اس.
زموږ لپاره ډېر زیات اهم دی. نو اوس به موږ زیات فوکس به زموږ په سیسټم بس وي، په څه شی او سیسټم بس موږ پېژندو. System bus. The system bus is part of the motherboard which connect the processor to main memory. System bus هغه بس دی کوم چې سی پی یو چا سره کنیکټ کوي، ریم سره کنیکټ کوي، او دې ته موږ فرنٹ سایډ بس هم وایو. څه شی فرنٹ سایډ. اوس دغه سیسټم بس په عامه اصطلاح به سیسټم بس، سیسټم بس 3 ډولونه لري. څو لري؟ 3 ډولونه. همدا سیسټم بس ته ویل کېږي د سی پی یو د ریم ترمنځ کمیونیکیشن کنه. یا به دلته موږ سره په همدې سیسټم بس کې موږ سره کېدای شي ډیټا بس اوسي، کېدای شي موږ سره ایډرس بس اوسي، او کېدای شي موږ سره کنټرول بس اوسي. مشکل شته؟ همدا سیسټم بس موږ درې وځي. دا ګوره لکه سیسټم عموما خو سیسټم بس دی کنه. په همدې سیسټم بس کې ځینې داسې بسونه دي چې هغه ډیټا راوړي، ابل وایي نه زه یوازې ایډرس راوړم، ابل وایي نه زه کنټرول وړم. دا برته لږ په ایم اس پینټ کې لږ رسامي وکړم خپله به پېښه صحیح ده. ښه ګورئ موږ وویل موږ 3 ډوله بسونه لرو په ګټه کې که نه. د سی پي یو او همدلته سی پي یو سره په داخل کې کیش ده که نه. د سی پي یو د کیش ترمنځ کمیونیکیشن څوک کنټرولوي؟ کوم بسونه؟ بیک سایډ. صحیح شوه. بل مو وویل چې موږ سره ایکسپینشن کارډونه هم لګېږي که نه. ایکسپینشن کارډونه دلته لګېدلي دي چې د ایکسپینشن کارډ او د سی پي یو ترمنځ کمیونیکیشن څوک کنټرولوي؟ ایکسپینشن بسز. بیا موږ سره یو اس بي پورټ له لارې کې چې کنیکټ شي هغه به د یو اس بي بسز په واسطه کنیکټ کېږي. خو موږ وویل چې تر ټولو اهم کمیونیکیشن چې موږ سره دی هغه دا دی. چېرته دی؟ دغه ساحه موږ ډېر زیات دغه لاندې ځو. د سی پي یو د ریم ترمنځ کمیونیکیشن څنګه کېږي دا موږ ته اهمیت لري. دې ته موږ وایو فرنټ سایډ بس سپیډ یا فرنټ سایډ بس. دې ته موږ سیسټم بس هم ویلی شو که نه. موږ وویله سیسټم بس هغه بسونه دي چې د چا او د چا ترمنځ کمیونیکیشن کنټرولوي. بیا مو ویل دا په 3 ډوله دي. اوس دا 3 ډولونه وایو. دې کې 3 قسمه دي. ګوره نمبر 1 ته ګوره. زه ته اول ډیټا بس وایم. اول به ایډرس بس وایو. څنګه مو خوښه ده؟ ایډرس بس. دا ایډرس بس دی. څه دی؟ ایډرس بس دی. ګوره څنګه ایډرس بس دی تاسو اوس ډېر ښه پوهېږئ. دلته د سی پي یو په داخل کې به د پروګرام کاونټر په نامه یو څه و که نه و، هغه به دا ښودل چې نیکسټ باید څه شی صحیح شو. اوس نمبر رالی هلته فور ایگزامپل دلته 0 دی که اندیزي کې به زه هم اندیزي کې 0 کومه. پروګرام کاونټر 0 ته دغه کوي انډیکیشن کوي. نو 0 ته چې انډیکیشن کوي نو څه معنا ده چې دې پسې نمبر د چا دی؟ د 0 که نه. فور ایگزامپل همدا تیار انکریمنټ شوی دی. اوس سی پي یو به څنګه ریم ته وایي چې ما ته څه راکړه؟ ما ته هغه ډیټا راکړه چې په 0 او 1 باندې. خو ایډرس بس له لارې که نه دا به داسې کار وکړي. ایډرس بس کې به 0 او 1 واچوي او داسې به یې ریم ته راولېږي. ورته وایي په 0 او 1 چې هر څیز پروت دی هغه راکړه. ذهن خلاص شو. یو خبر ته ستاسو پام شته؟ یو خبر ته ستاسو پام شته چې هغه دغه ده چې دغه ایډرس بس چې کوم دی که نه وروره څنګه کار نه کوي. ایډرس بس چې کوم دی دا یوني ډایرکشنل دی. څه شی؟ یوني ډایرکشنل دی. دې خبرې ستاسو پام شته؟ یوني ډایرکشنل معنا څه؟ یو طرفه دی. څه شی دی؟ یو طرفه دی. یوازې پیغام مړه دی خو دغه شی نه رسمیږي. اوس همداسې شو معنا یو طرفه دی ون ټایم دی. صحیح ده. ون ډایرکشنل دی. دې ته موږ وایو یوني ډایرکشنل. ګوره یوني ډایرکشنل څه معنا؟ سی پي یو ریم ته وایي چې ما ته دغه اډرس باندې چې هر څه پراته دي رالیکه. ګوره یوني ډایرکشنل دا معنا او دا تاسو ځان سره کوم څه غشي رسم کوي او دې طرف رسم کوي معنا چې ایډرس بس چې کوم دی دې کې به همیش دپاره ایډرس د سی پي یو نه ریم طرف ته روان. هېڅ کله د ریم نه سی پي یو طرف ته بېرته اډرس نه راځي. خبره کلیر ده؟ ګوره سی پي یو ورته وایي دغه اډرس باندې څه پراته دي شا به رالیکه. نو دا خبره د سی پي یو نه ریم ته به څوک رسوي؟ سیسټم بس به یې رسوي. په سیسټم بس کې څوک؟ ایډرس بس. نو ګوره یاد ساتئ دا ایډرس بس کې عموما اډرس روان وي او دا د سی پي یو نه ریم طرف ته ځي. سی پي یو ورته په دې ایډرس بس کې دغه ایډرس واچوي. په دې ایډرس باندې چې هر څه پروت دی مرور ما ته یې راکړه. اوس به یې ریم ورکوي که نه به ورکوي؟ ورکوي به. نو اوس به راشم اوس به
کوم بس ته راشو ډیټا ډیټا بس دا ډیټا بس شو صحیح ده امیر خانه ډیټا بس په ډیټا بس کې څه ځي ډیټا ځي دې کې اوس دغه نه ځي ښه څه نه ځي ایډرس نه ځي ایډرس نه ځي او زما ګران وروره دا کوم دا بای ډایرکشنل دی څه دی بای ډایرکشن زه اوس د لیفټ کلیک سره څه وکړم د سیم ځي او یعنی سی پی یو نه ریم ته ریم نه سی پی یو دوانو طرف ته ځي ښه بای ډایرکشنل دی اوس ته وایم څنګه بای ډایرکشنل دی ګوره سی پی یو ایډرس کې 0 او 1 واچو او داسې راولېږو ریم ته یې وویل چې 0 او 1 کې هر څه دي راکړه صحیح شو دې سره 0 او 1 کې څه پاتې دي 15 نو دا به په ډیټا بس کې 15 واچو داسې به یې راوړي سی پی یو ته راغله سی پی یو دې نه مخکې 15 تیار لوډ کړي دي لوډ کړي به یې که نه د 15 سره یې جمع کړل څو شو دا ډیټا به همیشه پر سی پی یو کې پرته یي که نه لږ وخت پر پرته یي بېرته به چا ته ورکوي نو بېرته به همدې ډیټا ایډرس له لارې نه راځي ډیټا ایډرس له لارې په بخښنه سره کې ډیټا بس له لارې ګوره کنسپټ کلیر دی ډیټا بس بای ډایرکشنل دی بای ډایرکشنل دا معنا چې ریم نه پکې سی پی یو ته هم ډیټا ځي او بېرته پکې سی پی یو نه ریم ته هم ډیټا ځي ځکه 15 خو ما ویوړل سی پی یو ته نو د ریم نه ډیټا پکې لاړه سی پی یو ته اوس د 15 باندې به څه پروسس کېږي که نه شاید 2 سره جمع شي شاید 15 ته منفي شي کله چې دا عملیه وشوه سی پی یو خو رجسټر دپاره وخت چې لنډ مهال د ډیټا ساتي بېرته به دا ډیټا چا ته ورکوي مجبور چې بیت ریم ته ورکی کنه چې ریم ځان سره ذخیره کی نو بیت به چې ریم ته راځي چې شي لاري بزي 15 وي 15 راکا 15 ورکړل دلته سی پی یو ته راغله سی پی یو پیج شو وکړل فور ایگزامپل 15 الریډي مخکې نم لوډو او وسی 15 سم را وروټل دوه جمع کړل اوټپوټ به بیت ریم ته ورکی نو بیت په ډیټا بس کې راشي دلته به فور ایگزامپل په دې دریم لوکیشن باندې به شل واچي کانسپټ کلیر دی د دې معنا دا شوه چې ایډرس بس کې یوازې اډرسونه ځي او د سی پی یو نه د ریم په طرف یونی ډایرکشنل دی سی پی یو ریم ته وایي چې دا اډرس مې پکار دی ریم هېڅکله هم سی پی یو ته نه وایي چې زما کوم اډرس پکار دی ریم خو هر څه اډرس لري که نه اگر اډرس ته ضرورت لري سی پی یو ریم ته وایي چې دغه اډرس ګوره څه شی دی رایې که راته بیا چې ډیټا بس دی دا بای ډایرکشنل دی په دې کې ډیټا ځي دې کې د چا اډرس مډرس نه ځي خبره کلیر ده نو دا کې ډیټا بای او ډیټا بس بای ډایرکشنل دی څه دی بای ډایرکشنل دی نو معنا دوه طرفه دی د ریم نه ډیټا پکې سی پی یو ته ځي سی پی یو نه ډیټا پکې دریم نمبر چې کوم بس دی هغې ته مونږ کنټرول بس وایو څه شی کنټرول بس چې دا هم بای ډایرکشنل دی څه دی بای ډایرکشنل دی باندې بس خبرې کوو دې کې صرف کنټرول دی څه ځي دا ورته وایي که نه چې فور ایگزامپل زه په پلانکې خان ځای باندې یو څه لولم اجازه راکې دا ورته وایي دلته به میسج راشي پلانکې خان سیز پلانکې خان سیز ځای باندې زه یو څه رایټ کوم اجازه شته دا ریم به ورته وایي هو اجازه شته دې کې ټول کنټرول دی څه شی کنټرول ځي دې باندې بس خبرې کوو دا هم بای ډایرکشنل دی څه دی د سیم پې ډیټا راتلی شي او د سیم پې خو دې باندې عادي ډیټا ستا نه ځي څه ډیټا نه ځي عادي ډیټا دې پې نه ځي ایډرس دې پې نه ځي کنټرول پې کېږي څه شی کنټرول دا معنا دا ګوره دا یو څه کنټرول ته ضرورت لري که نه چې دا بس ایټ ا ټایم دوه ډیټا استعمال نه کړي اوس ډیټا بس دی ایټ ا ټایم خو په یو ډیټا تللی شي که نه د دې لپاره څو کنټرول ته ضرورت شته که نه دا کنټرول یې کنټرول بس باندې کېږي په څه باندې نو د ټپالوژي باندې ښه صحیح پوه شوې آی تھنک که نه ښه چې مقصد پوه شوي یاست اوس به راشو چې شته ډیټا بس ته لومړنی بس موږ سره ډیټا بس دی که نه it is used to transfer data between different components of the computer data transfer کوي for example it transfer instruction from memory to CPU for execution the CPU او د memory ترمنځ data transfer کوي چې هغه په execution وکړي it also transfer data between memory and IO during input output operation همدارنګه د memory او د input output operation ترمنځ هم data transfer کوي خو وساته چې دا خو بسونه دي که نه دې کې هم لاین شته که نه شته ګوره واقعي دا ډیټا بس دی ډیټا بس د چا برخه ده د سیستم بس برخه ده که نه او هر بس لاین لري که نه لري نو د نمبر اف لاین اینڈ ډیټا بس افیکټس د سپیډ اف ډیټا ټرانسفر بټوین ډیفرنٹ کمپوننټ کاره خبره ده چې دې کې څومره لاین زیات وي هغه به ډیټا په تیزۍ سره ځي ا کمپیوټر with 32 line data bus can transfer 32 bit of data at one time
ګوره هغه کمپیوټر چې ډیټا بس یې 22 لاینه ولري هغه به 22 بیټه ډیټا ترانسفر کولی شي هغه کمپیوټر چې 4 لاینه لري ډیټا بس یې هغه به 4 بیټه ډیټا ترانسفر کولی شي او the data bus lines are bi-directional دا bi-directional دي and can carry data to or from memory memory ته data وړیم بیرې ته راوړیم مشکل خو به نه اوس به او عموما موږ چې کله وایو 4 بیټه ارکیټیکچر کې د کوم چې ډیټا بسز دي د ویت څومره 4 بیټه ځکه دا ډیټا زموږ سره ډېر اهم ایډرس مهم دی خو دومره نه ډیټا ځکه ډیټا باید ډېر زیاته تیز لاړ شي اوس به عموما دلته ما د ډیټا بس یو دپاره یو انالوګي ورکړی ده کنه یو مثال مې ورکړی دی خو دا د ټولو بسونو دپاره ده چې دپاره ده د ټولو بسونو دپاره ده ګوره مثال ته وګوره A city bus is responsible for transferring people from one یو مثال مې ورکړی د عملي ژوند صحیح ده A city bus is responsible for transferring people from one location to another. In the world of computers, a data bus is responsible for delivering data from one location on the PC to another. Yeah, from the processor to memory. ګورڅوي په ریل لایف کې بس د شي لپاره ریسپانسیبل دی چې دیو ځنه بل ځتا سفر کوي وړي کنه همداسې په کمپیوټر کې هم په پی سي کې هم وي بس د دې لپاره ریسپانسیبل دی چې دیو ډیوایس نه بل ډیوایس ته پکې ډیټا ټریول کوي دلته خلک ټریول کوي داخل کې تر ډیټا ټریول کوي به هم بس دی کنه موټروان به لري کنه What would happen if 50 people needed to go from one location to another but a city bus only had 25 available seats وڅه به وشي که یو بس دی د یو ښار کې چلیږي اوس 50 کسان ولاړ دي منتظر چې دی د یو ښار نه بل ښار ته لاړ شي خو دا بس یوازې 15 سیټونه لري 15 کسان انتقالوي شي The answer is simple way جواب ساده دی The bus would make 2 trips but wouldn't it be more efficient to upgrade the bus So وای کار به داسې وشي که نه قاري صاحب چې 50 کسان دي دا 15 کسان وشي مجبور دی چې دا بس یو ځل 15 کسان ویسي لاړ شي بیا واپس راشي بیا 15 کسان ویسي خو دا خو اپشن ډبل وخت نیسي که نه نو ښه به نه چې موږ دغه بس اپګریډ کړو یعنې 15 سیټونه څو ته واړو 50 کسانو دی وړي If you upgraded the bus to 50 seats the bus would only have to make one trip spelling mistake بخي ډېر زیات دي نو وایي که چېرته تاسو څه وکړئ که دا بس اپګریډ کړئ یعنې 50 سیټونه ولري نو څه کار به وشي یوازې یو ټریپ به وکړي او یو ځل نه 50 کسان ټول ویسي نو څه به وشي اپیشنسي به راشي که نه مسترد به زیات شي په کم وخت کې به ټول کسان ورسېږي خپل وخت ته صحیح شوه نو همدغسې سیسټم وي د ډیټا بس د بسونو دپاره هم دی څومره چې ویت پر اخوالی زیات وي هغومره به ډېر ډیټا وړی شي ډبل ټریپ به نه کوي یو ټریپ کې به هر څه وړي The data bus work the same way data bus هم همداسې کار کوي صحیح ده If a processor has a 32-bit data bus وي یو پروسیسر دی هغه کې 32 بیټه ډیټا د ډیټا بس چې کوم دی هغه 22 لاینې لري څونه It means that it can deliver 32 bits at any given time معنا دا په یو وخت کې 22 بیټه ډیټا وړی شي If the same processor need to deliver 64 bits of information it would have to take 2 trips ډیټا بس چې دی ویری 22 بیټه دی څومره دی 22 بیټه دی نو چې ډیټا دغه چې 22 بیټه شو او اوس په 4 بیټه ته وړي نو څه رقم چل به وشي خو 22 به یو ځل ویسي 22 به بیا ویسي خو مشکل جوړیږي که نه خو که همدا پروسیسر موږ 4 بیټه کوو نو ایټ ټایم به 4 بیټه We're taking that same 64-bit of information and processing it on a 64-bit processor means that the information will get delivered in one trip as opposed to 2 which increase the overall efficiency of the system اوس 22 بیټه کې 22 بیټه سیسټم دی په هغه کې 4 بیټه ډیټا انتقالول دي نو څو ټریپ کې به وړي 2 ټریپ کې به وړي اوس یو سیسټم دی هغه 4 بیټه دی په 100 ټریپ کې به وړي په یو ټریپ کې به وړي نو اپیشنسي د چا زیاته شوه همدې 4 بیټه ولا مثال باندې پېښ وي ډیټا بس زوندا شي تاسو بل اوس مونږ ویلو چې ډیټا بس ته موږ سره 22 لاین لري دا اډرس بس چې دا موږ سره 22 لاین لري دا 22 لري اوس رسته راځو الکه مو لږ چې مخکې لاړ شي اوس اډرس بس ته راځو بوک که خیال لیکړی دغه کې ویله دا تیر لیکچر کې مونږ ویل چې کوم
22 بیټ ارکیټیکچر د x86 والا پای کې موږ څومره ریم سپورټ کوي 4 GB خبره والی هغه کې چې کوم د ایډرس بس دی کنه ایډرس بس دی هغه لاین 22 دي څو دي یس هغه کې هم دا قصه ده یوازې ډیټا لپاره نه ده نو چې لاین 22 دی هغه ډیټا کم وړي چې کم وړي ځکه ایډرس پکې کم راځي نو 4 GB نه زیات ریم چې شي الته کم چې دا ایډرس دی هغه ایډرس غټیږي کنه ګورته ځکه کې ثبت نام کې اول نمبر ثبت نام دی وکړو نو ستا ایډرس څه شو اول چې لس زره کسان نور څه ثبت نام وکړو اوس تا نمبر څه شو لس زره وسلوي نو د لس زره وسلوي دا ایډرس غټیږي نه هم د څومره کسان چې شاته ثبت نام کې ایډرس غټیږي نه نو الته چې ته ایډرس بس ته ګورې د ایډرس بس هغه ډیټا لاین کم دی بیا پکې غټ ایډرس نه ځي نو ځکه موږ وایو تاسو موږ وایو چې دا 4 GB نه ایډرس بس چې دی چې 22 بیټه وي د 4 GB نه زیاته ډیټا نه مړه ایډرس نشي وړي address bus very good question it is used to connect the CPU with main memory to identify particular addresses in main memory خبر کلیئر ده address bus چې دی و CPU د main memory سره کنیکټ کوي ترڅو هغه ایډرسونه پکې travel وکړي د صرف address دی ډیټا پکې نه ځي ښه وسوي with the address bus dictates how much physical memory the processor can access the processor can access سمانا میموري اکسس کوي شي ګوره ایډرس بس چې دی وای دا خبره موږ سره خای چې سی پی یو به څومره میموري اکسس کوي اوس ته زه وایم ګوره فور ایگزامپل ودی نمونه په توګه تاسو مول چې اول سره کې د انټل کمپنی هم دغه تولید درلود اتیا شپږ او اتیا دوه شپږ اتیا دا د تولید وخه چې کوم اتیا دوه شپږ اتیا پروسیسور و دې سلور شپېته بیټه ایډرس بس ګوره د ایډرس بس چې کوم ودو هغه سلور شپېته بیټه یعنی سلور شپېته لانې درلودل اوس مشکل ته ګوره ښه سلیریش یا سلیریش which means د دې دا معنی ده that it can access ګوره د دې دا معنی ده چې دې دغه عمره میموري اډرسونه معنا چې دغه نه د څونه دی راځي 14 میلیون راځي د دې نه کته ایډرس به اکسس کوي شو خو دې نه بجک شو تا ته کومال چې میموري خو د خپل ځان په ایډرسونو وشي کنه نو د دې نه زیات ایډرس به نشو واسه خبري دغه ایډرس څومره کیږي خبري 14 MB کیږي 14 MB ریم چې تاسو روي او د خپل ځان ته ایډرسونه ورکی د 14 میلیون ایډرس سره رسیدي نو که دا زه وسوي چې 14 میلیون او پلان 800 نه زیات دغه نظر او دا زیره تراکه نو چې الته سلیریش بیٹر د دې ایډرس بس چې کوم ود دی کنه هغه سلیریش بیٹه دی نو چې کله دغه ایډرس د دنه غټیږي د ایډرس په دې بس کې نشیتلې تاسو به ریم خو ډیر پروتي خو هغه د دې نخته برخه نشي اکسس کوي زه به کلیر شو نه دی کلیر کله چې ایډرس دغه نه زیاتیږي نو تاسو مل چې دا کله سی پی یو ریم ته و چې پلان کې خان زی ډیټا راکا نو دا ایډرس په چی کې چې په ایډرس بس کې نه چي دلته د ایډرس بس وت سلیریش بیٹه دی معنا د دینه غټه ویلیو پکې ټریول نشي کوي نو ځکه هغه نشي اکسس کوي یوازې په سلیریش بیٹه بس کې ایډرس بس کې 14 MB ریم اکسس کوي شو مونږه 14 MB د سلور تاسو خو دا وکړه 8 GB ریم لګیدل دي دا ته یوازې 14 MB ریم اډرس کوي شي ایډرس دا معنا دا زه راکا الته کې دا نو چې دین زیات شو به دا ایډرس پکې ټریول نشي کوي به نشي پروت به ای ګټه تنشي واسطه معنا اډرس کوي نشي اوس اډرس په معنا پېښوي نو خبر دغه دغه سلیریش بیٹه دومره کمزور دی به 2 دیش بیٹه به سلوش پته بیٹه مونږ ول سلوش پته بیٹه هغه ایډرس بوک او سلوش پته بیٹه ارکیټیکچر ویل کنه په کې مې چې ډیټا بس هم سلوش پته وی ایډرس بس هم سلوش پته وی نو سلوش پته بیٹه د ډیټا د ایډرس کده ډیټا بس هغه وت سلوش پته شو سلوش پته ډیټا په کې لاړ شي راشي خو چې ایډرس بس شي سلوش پته شي بیا مونږ ول 16 ایگزابایت ریم اکسس کوي شي 14 ایگزابایت ریم هر ځای دا کوي شي دا ځای راکا دلته واچو مشکل شته یو وخت څومره وسوي ښه the number of line in the address bus determine the amount of memory that can be directly addressed ګوره په ایډرس بس کې خو ډیټا نه ځي کنه نو د دې وچ پراخیږي په ډیټا باندې کوم تاثیر نه ورځي کنه مګر تاثیر په د دی چې څومره ریم ز یو وخت کې اکسس کوي شم څومره ریم ز ایډرس کوي شم صحیح ده A computer with 32-bit address
bus can directly address 4 GB of physical memory. ګوره چې یو architecture داسې وي چې هغې کې د address bus 2 بیټه وي نو دا یوازې 4 GB ریم چې کوم دی هغه اډرس کوی شي او اکسس کوی شي چې د 8 GB ریم دی د 4 GB نه چې ښکته نور کوم اډرسونه دي هغه بیا په ده کې ټریول نشي کوي ځکه هغه تعداد یې بیا زیات دي. خبره کلیر ده؟ نو 4 GB اوس 4 GB ریم باندې پوه شئ 4 شپېته بیټه کې چې کوم ارکیټیکچر دی نو په هغه کې به ما سره اډرس بس څومره وي 4 شپېته نو 4 شپېته چې بیټه دا ډېر زیات دی نو دا 16 exabyte for a RAM اډرس کوي شي. The address bus is unidirectional. دا bidirectional نه دی. څه شی دی؟ unidirectional دی. It can carry information only in one direction. یوازې د CPU نه ریم ته. It carries addresses of memory location from CPU to main memory. خبره بیخي کلیر وي. اوس د پوښتنې جواب شه. Control bus دی کې control ځي. څه ځي؟ It is used to transmit different commands from one component to another component. د یو component نه بل component ته کمانډونه پکې ځي. For example, with نمونې په توګه if CPU wants to read data from main memory, CPU غواړي د ریم نه یوه برخه ولولي. It uses control bus. دا control bus استعمالوي to send the memory چې memory ته یو میسیج ولیږي هغه کوم میسیج د read command بلیږي to the main memory of the computer. ګوره دا به اول read command ولیږي read command کې ورته وایي چې زه د پلانکي خان زه لولم اجازه ده اب ورته وایي اجازه ده ولوله یا ورته وایي write کوم اجازه ده اب وایي write کوم مشکل نشته. With the control bus is also used to transmit control like X. A control signal control the following. او دې باندې موږ X هم لګلی شو. X معنی acknowledgement څه شي چې بیرته ته acknowledgement واخلي چې هو دا کار وشو. او دې کې عموما د لاندې کارونه کېږي timing information پکې وي څه شي timing information. It specifies the time for which a device can use data in address bus. یو device دا وایي زما address bus ته ضرورت دی او یا زما data bus ته ضرورت دی. دا ورته وایي هو واخله دونه وخت لپاره واخله بیا بیرته راغله. دا به څوک کوي timing information. د timing information په چا کې ټریول کېږي control bus کې. بل command signal هم پکې it specifies the type of operation to be performed. دې کې ورته دا ښودل کېږي چې ته کوم operation کې په دې ډیټا باندې ته کوم operation کې څه وایي control bus هماغسې ادامه ده. Suppose we فرض کا that CPUs give a command to the main memory to write data. CPU main memory ته یو command ورکو چې زه ډیټا چې کوم write کوم. The memory send an acknowledgement signal to the CPU after writing the data successfully. کله چې ډیټا واچل شو اوس به څوک بیرته چاته acknowledgement ولیږي دا memory به CPU ته بیرته acknowledgement ولیږي چې ستا ډیټا ما صحیح ځای کې واچوله ښه دې ته اک وایي او د control bus په واسطه CPU receive the signal and then move to the perform some other action. کله چې دا receive کې وایي صحیح شو بس زړه یې تسلي وکړي او مخکې نور کارونه وکړي. کوم کمانډونه چې ځي memory write یو دا کمانډ کې ځي memory write دا معنی write data to a given location memory. CPU به memory write command ولیږي memory ته به وایي چې زه ستا په یو خاصه برخه کې یو څه write کوم. وګوره memory read ستا د یو خاصې برخې نه یو څه لولم IO write input output write data to a given output device. یو output device ته موږ یو څه ورکوو چې تا ته لولو. IO read یو څه درنه لولم یو څه درته اچوم. bus request دا معنی request for a control on the bus for transmitting data چې دا bus request وکړي چې دا بس ماته دونه وخت لپاره په کار دی ماته یې راکړه او bus grant څه معنی ورته وربېږي چې هو واخله. indicate the grant of the bus to a device. یو device ته به یو بس ورکړي چې هو دا واخله. دا موږ سره څه شو د بسونو ټایپ شو.